Bismillahirrahmanirrahim. تاسو ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز ما تاسو ته ویلو مخکې او نن به بیا د هغې ریویو وکړو چې ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز چې دي هغه څه دي او څه ته وایي. نن به د هغې بیا ریویو وکړو، ټیک ده، چې هغه څه ته وایي. نو هغې کې نن به موږ وایو کانسپټ اف ویلیوز اینډ بیلیفس، کوم چې ستاسو یونټ نمبر 2 دی په ستاسو په کریکولم کې، ټیک ده. ښه، زموږ سره ابجیکټیوز دا دي چې تاسو پلیز خپل مایکس آف کړئ که نه ټول سټوډنټس خپل مایکس آف کړئ. زه لږ دا پارټیسپینټس پکې ایډ کوم چې ما ته پته لګي چې پارټیسپینټس راته ښکاري چې زه به ورسره دا ایډ کوم. No, ستاسو یونټ objectives دي defined value and belief pattern, explain how behaviors related to values, identify sources of professional nursing values, apply cultural and developmental perspective when identifying values, examine values conflict and resolution in the nursing care situations. په دې کې دا دوه کوم لاست دغه چې دي کوم objectives چې دي دا به تاسو پریکټیکلی زه هاسپټل سایډ تاسو کله ډیوټي ته انشاءالله لاړ شئ زه به تاسو له دا ټاسک درکوم دا به تاسو هلته آیډنټیفای کوئ، ټیک ده، او ایگزامین کوئ. بس صحیح ده. अब د تجربه طریقه وخیمه کم تھیوریټیکل ورک چې په دې کې دی अब مکمل ډسکس کوو، ټیک ده. all the Gordon's functional health patterns, please the mics off کړئ، mics off کړئ. ها Gordon functional health pattern کې څه دي منتظم سره مارجوري ګارډن چې کومو proposed functional health patterns in 1987 health assessment tool for patient. ګارډن چې دی ګارډن دا فول نیم هم لیکلی چې مارجوري ګارډن نوم د هغه په 1987 کې هغه یو پیټرن جوړ کړو، یو ټول جوړ کړو، هیلث اسسمنټ ټول یې جوړ کړو چې په هغې باندې موږ څه کوو، پیشنټ اسسمنټ کوو، کمپلیټ پیشنټ اسسمنټ موږ کوو. اسسمنټ موږ څه لپاره کوو، موږ چې لکه نرسنګ کیر پلان ویلی دی په دې تیر یونټ کې، نو په هغې کې موږ څه کوو، اسسمنټ کې کوو د څه لپاره، ډیټا اخیستو لپاره او د ډایګنوز د راویستو لپاره. نو دا هم د ډیټا د اخیستو لپاره او ډایګنوز د راویستو لپاره یو ټول دی، ټیک ده. دا څه دی ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز. دا ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز دا یو سر ستاسو په دې کریکولم کې نه دي لیکلي. په یار ما چې بیا هم ستاسو ته زه شروع کوم چې کانسپټ اف ویلیوز بیلیفز مونږ د کوم ځای نه اخیستي دي چې تاسو په ذهن کې دا خبرې چې مونږ ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز دا ټول کریکولم کې چې مونږ وایو په دې ټول نوټس کې چې مونږ وایو نو دا زموږ سره څه دي، ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز دي، ټیک ده. ها purpose د دې زموږ سره څه دی، د دې فنکشنل هیلث پیټرنز purpose زموږ سره دا دی چې this is a comprehensive and historic tool to assist the patient. The patient assessment لپاره یو comprehensive tool دی، ټیک ده. It divides a client functional abilities into 11 distinct patterns. په دې کې 11 patterns دي 11 patterns دي کوم چې مونږه 11 patterns ګورو او په هغې باندې د پیشنټ اسسمنټ چې دی په هغې patterns باندې کوو، هغه patterns به مونږ مخکې ډسکس کوو، ټیک ده. How well a client is functioning in these different areas can be evaluated with questions and observations. Or according to that 11 patterns, دا کوم 11 patterns چې مونږ سره دي، according to that چې مونږ questioning کوو او خپل observations کوو د څه لپاره چې مونږ ته پته ولګي چې یاره کوم patterns چې دي چې دا پیشنټ څومره اچیو کړي دي. دا پیشنټ چې دی یو فنکشن دی، ریسپایریټري فنکشن دی یا یورینري سیستم دی، الیمینیشن سیستم دی، وټ ایور دیٹ از، یا نیوټریشن دی، د هغه هر څه چې دی هغه څنګه روان دي، موږ ته د هغې فنکشن پته ولګي. د دې پرپس دا دی د ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز، ټیک ده. دا یاد ساتئ چې ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز تاسو ته فینګر ټپس باندې یاد دي چې 1 کم دی، 2 کم دی، 3 کم دی، او بل چې تاسو ته دا خبره یاد دي چې 11 پیټرنز دي، صحیح ده. These 11 categories make possible a systemic and standardized approach to data collection. دې باندې موږ څه کوو، یو سیستمیک وی موږ ته پرووایډ کیږي سره لپاره ډیټا کلیکشن لپاره.
د ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز داسې یو فارم راځي، هغه فارم به زه تاسو ته انشاءالله پرووایډ کوم کله چې تاسو هاسپټل ته ډیوټۍ له ځئ، او انشاءالله زه به ستاسو پسې درځم او هلته هاسپټل کې به زه بیا تاسو ته دا وایم چې څه طریقې سره به دا تاسو فیل کوئ او څه طریقې سره به تاسو په دې کې هسټري اخلئ. صحیح ده؟ and enable the nurse to determine the following aspects of health and human function. Come aspects, following aspects, come the 11 patterns. The 11 functional health patterns identified by Gordon are come patterns the 11. Number 1, the health perception and management. Generally the assistant vema generally vem da bunga per detail vayu sayuili or sabayu per detail bani ठीक था. हाँ, health perception and management ته health څنګه غوړي، health ته څنګه غوړي، health ته څه کوي، health ته څه ته وي، illness ته څه ته وي، health ته څه ته وي، نو health perception او management هغه ته څنګه کې دا شو. ټیک ده، دا زه تاسو جست ډسکس کوم، دا 1 by 1 چې دا تاسو ټول په یونټس کې دي دا موږ کور کوو. activity and exercise دا موږ already ویل د په تیر سمستر کې چې activity څه ته وي، exercise څه ته وي. سیده ها، نیوټریشن اینڈ میټابولیزم چې ته خوراک انټیک او د دې سبا باډي کې به میټابولیزم څنګه کیږي، نو دا سره نیوټریشن اینڈ میټابولیزم دی. ټیک ده. خو بیا د الیمینیشن مینس یورینری سیستم یا سټول پاسینګ کوم سیستم چې دی هغه د یو پیشنټ څنګه دی. ټیک ده. سلیپ اینڈ ریسټ چې دی هغه د پیشنټ څنګه دی، هغه خوب صحیح کوي کنه کوي، هغه آرام کوي کنه کوي. کاګنیشن اینڈ پرسپشن هغه چې د خبرې څنګه پرسیو کوي او داغه کاګنیټیو مایند داغه څنګه دی، داغه انټیلیجنس څنګه دی. کاګنیشن اینڈ پرسپشن دی. ٹھیک ده. بل دی سیلف پرسپشن اینڈ سیلف کانسپټ. یو پیشنټ چې دی یا یو کلاینټ چې دی یا یو انډیویډوال چې دی هغه ځان څنګه پرسیو کوي، هغه ته ځان څنګه ښکاري چې یاره زه روغ یم که نه، زه ښه سړی یم، زه بد سړی یم. خپل پرسپشن هغه څنګه کوي، ما ته ځان روغ ښکاري که نه ښکاري، نه ما کې څه بیماري شته که نشته. دا څه دی؟ سیلف پرسپشن دی. رولز اینڈ ریلیشنشپ هغه د نور خلکو سره څنګه تعلقات څنګه دي، فرینډز شته نشته، فیملی کې خلکو سره تعلق ساتي نه ساتي، دا څه د هر څه په رولز اینڈ ریلیشنشپ کې راځي. کوپینګ اینڈ سټریس مینجمنٹ هغه باندې چې کله یا خفګان راشي یا چې غوسه راشي هغه څنګه کوپینګ کوي، د سټریس سره هغه څنګه کوپینګ کوي، دا هغه څنګه دا دغه چې د کوالټي دا هغه څنګه دی چې هغه د سټریس سره څنګه مقابله کوي، دا کوپینګ اینڈ سټریس مینجمنٹ کې راځي. and sexuality and reproduction sexually چې دا هغه څنګه هغه فزیکلی څنګه دی، هغه باډي څنګه دی، هغه مایند کې سیکشوالي څنګه دی. ټیک ده. نو ریپروډکشن دا هغه په څه نظر سره ګوري، دا سیکشوالity and reproduction کې راځي. دا ټول به 1 by 1 موږ ډسکس کوو. او په دې کې لاست ون چې دی ویلیو اینڈ بیلیفز، او تاسو په کریکولم کې چې دی ویلیو اینڈ بیلیفز چې دی اول کې راغسته دی یونټ 2 دی. ټیک ده. نو ما به کې دا ځکه هایلایټ کړی دی، دا مې ځکه بولډ کړی دی، انډرلاین کړی دی چې دا موږ نن values and beliefs چې دی دا به ډسکس کوو. ټیک ده. دې پورې پوهې دا ما تاسو ته جست ویل چې دا پیټرنز دي د ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز جوړ کړي دي او هغه کې به موږ اوس values and belief ډسکس کوو. دې پورې پوهې anyone څوک انسر راکړي؟ Yes, sir. जी सर ٹھیک ده. صحیح ده. Yes, sir. ها اوس به موږ وایو values چې values څه ته وایي. نو values are enduring beliefs or attitudes about the work of a person, object, idea or action. values څه ته وایي؟ تاسو یو شي له څومره ویلیو ورکوئ، ستاسو په لایف کې ډېر شی اسپیکټس دي، هغې له تاسو څنګه ویلیو ورکوئ. لکه values are important for resolving conflicts and making decision. دا خو د values یو پرپس شو چې values د څه لپاره په کار راځي. د conflicts mean تضاد، یو خبره کې چې تاسو اختلاف د هغې حل کول لپاره او ډیسیژن میکینګ لپاره دا په کار راځي. دا موږ په لاست کې وایو چې څنګه په کار راځي. فور ایگزامپل به د ویلیوز څنګه ریلیجن شو، ایجوکیشن شو، آنیسټي شوه، سیفټي شوه، فرینډشپ شوه، منی شوه. دا ستاسو ټول ویلیوز دي چې دې له تاسو څنګه ویلیوز ورکوئ. ګوره سمپل خبره ده، تاسو چې ګورئ اسلام ستاسو دین دی، هغې له تاسو څومره ویلیو ورکوئ. مونځ تاسو کوئ، هغې له تاسو څومره ویلیو ورکوئ. ښه، تاسو چې اسلام له دا ویلیو ورکړله څه مقصد دپاره ورکړله، د څه مقصد دپاره ویلیو ورکړله. تاسو چې مسلمانان یې ولې یې، تاسو اسلام له ځکه ویلیو ورکړله، تاسو وایئ چې یاره زه اسلام کې یم، زه مونځ کوم، زه اودس کوم، زه ښه کارونه کوم، نو زه به جنت ته ځم. دا ستاسو بیلیف دی. ویلیو او بیلیف کې به زه تاسو بیا
پوه کم فردر خو ویلیو صرف دې ته وایي چې مطلب ستاسو یو شي له څومره ویلیو ورکوئ، یو شي څومره قیمت دی، څومره ورث دی ستاسو په مخ کې، هغې ته صرف جسټ ویلیو وایي. ویلیو کلیئر دی چې مخکې ځم؟ Yes, sir. Any question in value? ویلو مطلب ریسپیکټ ریسپیکټ هم یو ویلیو ده، ریسپیکټ هم ویلیو ده. ګوره هر یو ویلیوز دي. ګوره ما تاسو ته ووایي لایف کې تاسو ژوند تېروئ که نه، په ژوند کې ستاسو څومره شیونه دي. تاسو ما چې کوم اگزامپل ورکړی دی ته وګورئ، ریلیجن شته که نشته؟ شته. ایجوکیشن شته که نشته؟ شته. آنیسټي شته که نشته؟ شته. سیفټي شته. فرینډشپ شته. منی شته. دا ستاسو ټول دا هر څه دا ټول شیونه چې دي دا ستاسو په لایف کې شته. خو تاسو ډیفرنٹ ټایپ اف ویلیوز دی له ورکوئ. لکه تاسو پرایورټیز وایي که نه، بعضې شي ویلیو به ستاسو په مخ کې سیوایي، بعضې به کم وي. لکه تاسو د ټول نه زیاته ویلیو څه له ورکوئ؟ ریلیجن له ورکوئ. اول په سر ریلیجن مسلمان یم، اول ریلیجن له ویلیو ورکوئ، بیا ایجوکیشن له ویلیو ورکوئ، بیا انیسټي له ورکوئ. فار ایگزامپل جسټ ایگزامپل درکوم، بیا چې منی له ویلیو ورکوئ، بیا فرینډشپ له ویلیو ورکوئ. نو دغه خبره ده، هر سړي ځان له یو ویلیوز دي. ویلیوز څه ته وایي؟ یو شي ته ته څومره په څه نظر سره ګورې هغې ته ویلیو. سمپل، صحیح ده؟ یو شي ته په څه نظر ګورې هغې ته ویلیو وایي. پلیز دا دغه مایک صاف کړئ. ایکسکیوز می سر جی وایه. ویلیو مطلب موږ دا څه ریسپیکټ ټو ګیو ا ګریډ ټو سم ون یا ټو سمثینګ. څنګه جی؟ لکه ګریډ ورکړې چې یار دا زما د امپورټنس امپورټنس ورکې. لکه مطلب ګوره ورث څه ته وایي؟ قیمت ته وایي که نه. beliefs یا attitudes about the worth of a person, object, idea or action. ته یو شي ته په کم قیمت ګورې هغې ته ویلیو وایي. صحیح ده؟ یا تا چې ووایې تا څه ووایي چې څه امپورټنس یا امپورټنس مطلب ته یو شي له څومره ته یو شي له څومره امپورټنس ورکې هغه هم ستا په ویلیوز کې راځي. ټیک ده؟ کلیر دی؟ صحیح ده سر. یا سر کلیر. ګوره ویلیوز زه تاسو نه مې په دې ویلیوز کې ځکه تپوس وکړو چې پوه شوئ چې مخکې ځو. ګوره ویلیوز او بلیفز کې خلک اکثر کنفیوز کېږي. نو بلیفز اوس په بلیفز مو وایي چې بلیفز څه ته وایي؟ بلیفز آر د انټرپریټیشنز or conclusions that people accept as true. Interpretations یا conclusions چې کوم مونږ کوو هغې ته ګوره بلیفز دا یي که نه چې مونږ ته څه conclusions راشي، څه results راشي، هغې ته مونږ ګورو، هغې ته بلیفز وایي. اگزامپل ته تاسو وګورئ، تاسو به پوه شئ. You believe that if I study hard I will get good GPA. تاسو دا یقیني چې یاره که زه سټډي ښه کوم نو زه به GPA ښه واخلم. نو ویلیو کې څه ویلیو کې تاسو بس یو شي له یو قیمت ورکوو. مطلب یو شي د یو کتل چې لګه دا زما لپاره څومره امپورټنټ دی. خو په بلیف کې دا چې دی تاسو څه کنکلوژن غواړئ، تاسو څه ریزلټ غواړئ، تاسو څه یقیني څه ریزلټ غواړئ، د هغې لپاره چې دی تاسو هغه بلیف وي. لکه تاسو دې کې ما لیکلي دي چې څو چې که زه سټډي کوم نو زما GPA به څه راشي؟ ښه به راشي. دا بلیف شو. صحیح ده؟ نو په بلیف کې به څه انټرپریټیشن او کنکلوژن دا یاد سره. په ویلیوز کې څه دی؟ تاسو به جنرالي یو شي ته ګورئ چې دې زما په نظر کې څه قیمت دی. او په بلیفز کې دا خبره شوه تاسو به انټرپریټیشنز او کنکلوژنز ته ګورئ چې د دې خبرې کنکلوژن به ماته څه راځي، یا د دې انټرپریټیشن ته څنګه انټرپریټ کړې، دا ته څنګه دې خبره باندې ځان پوهې. دا څه شو؟ دا بلیف شو. بلیف اگزامپل به زه تاسو له اوس درکړم نو تاسو به پوه شئ چې بلیف څه ته وایي. ویلیو او بلیف په یو ځای باندې. The difference between values and beliefs can be understood according to the following example. The example was good grades are really important to me. That's the value for good grades zamara para important. Good grades zamara para important. Come underline or bold chile da zamun sara sasho da zamun sara value for. I believe I must study hard to obtain good grades. I believe I must study hard to obtain good grades. That's a much show belief show. The sara para mung study ko. She value mung sara work ko. Education le value work ko. Study la mung value work ko. The sara para believe zamun dai chiara mung good grades wali. There de Irfan. There de da. Yes sir. Yes sir, clear ده clear. Simple لکه تاسو په جنرال لایف کې ویم کنه تاسو ویلیو سره ورکړي. ما تاسو ته وایي چې تاسو اسلام له ویلیو ورکړل، تاسو خپل ریلیجن له ویلیو ورکړل، منځ له ویلیو ورکړل، سبق له ویلیو ورکړل، قرآن مجید سبق له تلاوت له دې له ویلیو ورکړل،
ښه کارونه کوئ دې له ویلیو ورکړله اټ مین ان شارټ تاسو اسلام له ویلیو ورکړله د څه دپاره چې ستاسو یقین څه دی یقین ستاسو دا دی چې زه جنت واخلم چې ماته جنت جنت واخلم یس سر ټیک ده دا ویلیو او بیلیف کې بالکل ډفرنس شو صحیح ده صحیح ده سر ها اوس مخکې ځو اوس ویلیو بیلیف پیټرن دی دا ویلیو بیلیف پیټرن په څه کې دی په ګاډ اینډ فنکشنل هیلث پیټرنز کې ما تاسو ته وویل چې ویلیو بیلیف پیټرن دی اوس دا ویلیو بیلیف پیټرن څه ته وایي ټیک ده نو assessment is focused on the person values and belief including assessment is focused on the person's value and beliefs including spiritual beliefs or on the goals that guide his or her choice or decisions ٹھیک ده په دې کې موږ هغه assessment کوو چې د patient values او beliefs ته موږ ګورو یا د client values and beliefs ته موږ ګورو یا زموږ سره چې هر څوک دی د هغه value او belief ته موږ ګورو یا چې هغه یقین په څه باندې ساتي صحیح ده هغه یقین په څه باندې یا په لایف کې چې هغه امپورټنس سره ورکوي نو په دې کې موږ دا assessment کوو assessment دا کوو لکه اوس یو مسلم کس دی different type of کس دی که نه different type of خلک دي که نه تاسو به د هغه لیول ګورئ تاسو به لیول ګورئ چې دی کم سارټ آف کس دی یا دی کم د ده تhinking چې دی هغه څنګه دی دی چې دی تخریبکاره مایند والا دی که نه دی چې دی ښه خبرو سوچ کولو والا دی نو دا هر څه تاسو پسې ګورئ spiritual beliefs به د هغه ګورئ بعضې خلک یې هغه وایي یاره په باباګانو باندې او په دې باندې یقین ساتي پیرانو پسې ګرځي تعویذونو پسې ګرځي دا spiritual beliefs دې ته وایي نو دا به تاسو ګورئ په دې کې پیټرن کې به تاسو څه ګورئ values belief پیټرن کې به تاسو مکمل د هغه beliefs ګورئ او values کې به ګورئ وایي values assessment به کوئ چې دی کم ټایپ اف values دي ده او کم ټایپ اف beliefs دي ده ټیک ده ها what principles this person learn as a child that are still important to him or her د چې دی په as a child د کمې خبرې زده کړي د کمې خبرې زده کړي چې هغه د ده لپاره اوس هم امپورټنټ دي نو په دې کې به موږ دا یاره په as a child د داسې خبرې زده کړي وي په as a child دا خبرې دي زده کړي د وړوکوالي نه دا خبرې زده کړي وي او دی چې دی دا مایند کې هغه خبرې اوس شته که نشته ټیک ده does the person موږ اکثر خبره کوو پښتو کې خبره کوو یار چې څوک څنګه څوک هغه خپل فیملي هغه بیکګراوند کوي څه ولې وایو ځکه چې هغه په فیملي کې رالوی شوی هغه شان مطلب هر څه د هغه ځای نه زده کړي هغه شان د هغه تربیت شوی هغه شان د هغه ګرومینګ شوی نو د هغې سره هغه ریفلیکټ کوي ټیک ده نو موږ به په دې کې دا اسسمنټ کوو does the person identify with any cultural religious regional or other groups نو موږ ته به دا پته لګي یار چې دی کم ټایپ اف کلچر سره د ده انوالومنټ دی د کم کلچر کې پاتې شوی دی د ده ریلیجیسلی دی څنګه دی د کم مذهب سره دی ریلیجن به موږ ته پته لګي موږ ته به دا هم پته لګي لکه تاسو اکثر خبره وکړي څوک خبره وکړي هغه یو کس ما ته په کلاس کې ویلي نو یار وایي تاسو خبرو کې جوړ وي که نه نو ما ورته دا وویل چې یاره سواته خبره وه تاسو نو تاسو چې وګورئ ډایرکټ څوک جو وایي تاسو ته ډایرکټ پته ولګي چې دا کس د سوات means دغسې ډفرنٹ خبرې چې د ډفرنٹ ایریاز دي نو د هغې نه تاسو ته پته لګي چې دا د کوم ریجن سره تعلق ساتي په دې دغه باندې یو لاین چا راښکولی دی پلیز دا میټاو کړئ دا چا راښکولی دی پلیز دا لرې کړئ what support system does this person culturally have او د ده سپورټ سیستم څنګه دی مطلب دی څنګه سپورټ کېږي کلچرلی دی چې دی خوشحاله دی په خپل لایف کې خوشحاله دی که نه دی خپل کلچرل سپورټ ورسره شته که نشته ټیک ده نو دې کې به موږ ویلیوز بلیف پیټرن کې به موږ دا شونه ویلي ها values relation with behaviors was the values the relation سره the behavior سره څه relation دی values are typically seen as the determinants of behavior صحیح ده values are typically seen as the determinants of behavior ګوره تاسو ته د values څنګه پته لګي یو کس ته حرکت کوي behaviors کوي د هغې نه تاسو ته پته لګي که نه or behavior simply دا دی ګوره چې behavior express values behavior values express کوي څنګه خبره شوه چې ګوره ته یو کس کار کوي څه کار کوي د هغه values به تا ته پته لګي لکه تاسو ته به د هغې values څنګه پته لګي spiritually چې دی یو کس ناست یو کلاینټ راغلی دی یو پیشنټ راغلی دی هغه ناست دی هغه راشي ستا په مخ کې هغه قرآن مجید راغستی قرآن مجید سبق وایي قرآن مجید سبق وایي تا ته د هغه د ویلیوز پته ولګېده که نه چې دی اسلام له ډېر ویلیو ورکوي دی ریلیجن له ډېره زیاته
ویلیو ورکوي ډایرکټ چې تاسو د هغه د بیهیویر نه پته ولګي د هغه د ویلیوز ټیک ده again the example to worry I believe I must study hard to obtain good grades shows the importance of good grades لکه مونږ چې کوم example ورکړو چې I believe زما دا یقین دی چې زه hard study وکړم زه به good grades واخلم زه به ښه grades واخلم ښه marks به واخلم نو دا څه ښیي مونږ ته the importance of good grades ښیي the importance of education ښیي مونږ ته ٹھیک ده لکه اوس عرفان کوشش کوي یا اشفاق کوشش کوي یا عبدالغفار کوشش کوي عبدالسلام کوي ټول تاسو ټول کوشش کوئ سټډي هارډ کوئ هارډ سټډي کوئ د څه لپاره کوئ د دې لپاره کوئ چې تاسو ښه ګریډز واخلئ ښه ګریډز واخلئ نو دې دا موږ ته څه ښیي امپورټنس د څه ښیي ستاسو د ایجوکیشن امپورټنس ښیي ستاسو د دې انوالومنټ امپورټنس ښیي ستاسو د دې بي ایس ان ته د ځان د ډیوټ کولو امپورټنس ښیي ټیک ده کلیر دی دا ایزي پورې کلیر دی Yes, sir. اوس دی زموږ سره transmission of values چې transmission of values څنګه کیږي دا values چې دی دا څنګه راځي څنګه تاسو ته دا values چې دی transfer کیږي څنګه دا values transfer کیږي values are learned through observation and experience observations او experiences کوي تاسو چې د وکوال نه څنګه پیدا شي ماشومان چې پیدا شي تاسو به کتنې په کور کې ماشومان پیدا شي لکه چې هغه رالوي شي هغه observation کوي او لرنینګ کوي خپل ایکسپیرینسز نه لرنینګ کوي فار ایگزامپل تاسو به لیدلی ماشوم له چې پرستن ولګي هغه چې هغه دکان ته بیا اسیم بوزي یا هغه سٹور ته اسیم بوزي یا هغه چا چې ته انجکشن والی هغه کس اسیم نه هغه بجاړي ولې بجاړي هغه ایکسپیرینس دا شوی چې یار دا کس چې دې مالي دل او دې زه خو کړم مینز دا سه ابزرویشن ورکوي یا یو ماشوم تاسو یو پیرو ګوري هغه اکثر تو چې تاسو راغسته یا ته دیو وي یا تو ځله لاس وړي یا ور لاس وړي یو پیر پیزان ورسیږي او اگین چې هغه بیا هغه لاس نه وړي ولې نه وړي هغه لرنینګ کړي د سن د خپل ایکسپیرینس نه یار دې د لاس وړم دا ما خو دی یا دا ما کیږي نو هغه بیا هغه لاس نه وړي ٹھیک ده دا سره ایکسپیرینس موږ ویډیوز د سنه observation now and experiences now. Observation now. We accumulate our values from childhood to teaching and observing our parents, teachers, or teaching او observation کنه هغه ته teaching کې یا observation کې کور کې راځو په یار دا کار مکوې parents وې دا کار مکوې نو هغه بیا مطلب هغه یو teaching دی کنه او teachers دې نو هغه teaching کې نو teachers نه religious leaders نه and other influential people نور کوم influential people چې کوم خلک چې په چا باندې اثر انداز کیږي دا غوړه موږ learning کوو لکه influential people کې بزه تاسو وې ما چې تبلیغیان شو تبلیغیان موږ څنګه زموږ کمیونټي کې دا خبره ده یار چې تبلیغیان ډېر زیات خلک دي means هغه چې religious دغه کې religious leaders کې مارځي او influential for example زه هغه ډېر زیات influence هغه په ما باندې ډېر influential دي نو زه به هغه چې کوم عادتونه کوي یار زه دا ډېر ښه کارونه کوي نو هغه په ما باندې influence کیږي په ما باندې اثر کوي means موږ دا learning د چا نه کوو د دې ټول څه نه کوو ټیک ده values are highly influenced by a person's family socio-cultural environment and peer groups ټیک ده family نه خلک زده کړه کوي cultural environment چې کوم environment چې ته پاتې کېږي دا غینه learning کوي دا غینه تر values اخلي او peer groups means تاسو چې ته چا سره رهن سین کې چا سره پاتې کېږي هغه نه جلې تاسو کې هغه ته learning کوي ټیک ده example سدي example به دې دا شي example به دې دا شي چې if a parent consistently demonstrates honesty in dealing the child will probably begin to value honesty یو پیرنټس دي هغه د خپل ماشوم په مخ کې بار دا خبره کوي چې لکه یو کار کوي والدین یو کار کوي یا یو بل سره خبرې کوي او هغه کې ویلیو ورکوي سره چې رښتیا چې دي دا ډېر زیات امپورټنټ دی او ډېر زیات ښه شی دی او رښتیا ویل پکاري او یا یو ډیلینګ کوي پیرنټس یو مرله هغه په مخ کې ډیلینګ کوي هغه په اونیسټي باندې کوي نو دا پیشنټ به پروبابلی خامخا چې د اونیسټي ته به د دغه ورکوي دی به هغې ته ویلیو ورکوي ټیک ده میټینګ چې دی یار within 10 minutes ختمیږي ټیک ده موږ ته سلایډس خو هم یو څو پاتې بس تقریبا ختم دي ټیک ده دومره نشته
نو ویلیو څه دي مطلب د پیرنټس چې ماشوم په مخ کې څه هم کار کوي نو هغه څه کوي د هغې لرنینګ کوي نو دې ته څه وایي دې ته مطلب هغه لرنینګ کوي څه کوي آنیسټي فار ایگزامپل ما تاسو ته ووایي چې آنیسټي له ډېره زیاته ویلیو ورکړه نو پیرنټس نو ډیفینیټلی دا ماشوم چې دی دا ماشوم به هم دې آنیسټي له ډېر زیات ویلیو ورکوي ټیک ده دا زموږ سره څه دي ټرانسمیشن اف ویلیوز دي فرام پیرنټس ټو دیئر چلډرن یا فرام ټیچر ټو دیئر سټوډنټس ها sources of professional nursing values system professional nursing values are acquired from nursing values موږ د څه نه اخلو د کوډ اف ایتکس نه موږ اخلو چې په هغې کې ډیګنیټي ده جسټس ده انیسټي ده دا موږ ګورو نور نرسز موږ ګورو یار د هغو کوډ اف ایتکس راوالي موږ هغو ته ګورو چې هغو څنګه لرنینګ کړی دی هغو څنګه کار کوي هغې ته موږ ګورو اکارډینګ ټو دیټ چې موږ د هغو نه لرنینګ کوو ها دا ښځې کې چې موږ وایو پاتې شي لکه زه به تاسو ته ووایم ساري ټو سې خو بي ایس این ګریجویټس او په دغه کې ډېر زیات فرق وي کوم نرسنګ ډیپلوما باندې په هغو کې ډېر زیات فرق ولې د هغو هغه لیول دومره نه وي د هغو هغه لیول دومره نه وي هغه کوډ اف ایتکس هغو دومره نه وي زده کړي د هغو هغه سټډي لیول دومره نه وي د هغې وجې نه چې دی هغو لږ چې دی لږ په سایډ باندې پاتې کېږي ایز کمپیر ټو بي ایس این ګریجویټس ټیک ده نو کوډ اف ایتکس لرنینګ کوي کوم نور نرسز چې سینیر نرسز دی هغو ته موږ ګورو هغوی ډیګنیټي کوي څنګه هغو جسټس ته موږ ګورو چې هغو څنګه حساب کوي آنیسټي ته موږ ګورو دا د ښه نرس چې کوم کریکټرسټکس دي هغه ټول ته موږ ګورو او دا کوډ اف ایتکس نه موږ پروفیشنل نرسنګ ویلیوز موږ اخلو ټیک ده نرسنګ ایکسپیرینسز نه موږ لرنینګ کوو موږ ایکسپیرینس کوو ویلیوز دې نه کوو ځکه موږ دا کوو چې فار ایگزامپل موږ په واټ کې کله ډیوټیز کوو په واټ کې کله ډیوټیز کوو وګورو یاره ما د یو کس سره په بد اخلاقۍ خبره وکړه نو هغه هم ما ته په بد اخلاقۍ باندې آنسر راکړو جواب راکړو زما ایکسپیرینس وشو چې یاره په بد اخلاقۍ خبرې نه دي پکار ځکه چې سیلف ریسپیکټ زما پکار دی پکار دی زه نور ریسپیکټ وکړم دا زما د خپل نرسنګ ایکسپیرینس نه ما لرنینګ وکړو ټیک ده د ټیچرز نه موږ لرنینګ کوو د کلیګ نه چې دی نه موږ پروفیشنل ویلیوز اخلو ټیک ده دا څه دي دا ټرانسفرینګ اف نرسنګ ویلیوز موږ ته تھرو په دې ویز باندې کېږي ټیک ده ها بیا د لاست چې کوم دی په دې کې نرسنګ کانفلیکټ دی نرسنګ کانفلیکټ څه ته وایي کانفلیکټ از ان انټریکټیو پروسیس that shows incompatibility or disagreement between two or more individuals. Conflict څه ته وایي conflict وایي چې د دوو کسانو په منځ کې incompatibility په یو خبره رضامندي نه وي or disagreement وي یو کس په منځ د دوو کسانو په منځ کې د دوو کسانو نه زیات چې دی په یو خبره کې یو تضاد وي یو ډیفرنس وي یو کانفلیکټ وي یو جګړه وي هغې ته به څه وایو نرسنګ کانفلیکټ ورته وایو ټیک ده when conflict occurs in nursing care setup it is called nursing conflict ټیک ده او په نرسنګ کیر سیټ اپ کې هغې ته نرسنګ ټیک ده کانفلیکټ مینز چې مطلب په دوه یو خبره ده او په هغې باندې دوه یا دوه نه زیات کسان رضا نه وي هغو پې شر دی یا مطلب تاسو هم کلاس کې اکثر داسې وشي که نه کلاس کې اکثر داسې وي ته وایي چې یاره دا کوېسچن داسې ټیک دی او عرفان وایي چې دا کوېسچن دا انسر دا دی د دې ایم سی کیو کې دا راغلی او بل ورته لګیایي اشفاق ورته لګیایي یا ورته عبدالغفار لګیایي او ورته وایي چې نه دا نه راتلو دا راتلو نو مینز د یو کانفلیکټ راغی که نه دوی به هغه کانفلیکټ څه کوي بیا کمپرومایز وکړي وګوري هغه انسر وګوري یا کمپټیشن وکړي سټډي وکړي د هغې لپاره بیا ریډ کړي او هغه انسر راوباسي د کانفلیکټ د ریزالو کولو طریقه به زه تاسو ته مخکې وښیم چې کانفلیکټ به څنګه ریزالو کوئ نو دا څه دی دا نرسنګ کانفلیکټ دی مینز په هره خبره کې چې د دوو یا د دوو نه زیات کسانو اختلاف یې هغې ته نرسنګ کانفلیکټ دی سیده کانفلیکټ ریزولوشن څه ته وایي چې کانفلیکټ ریزولوشن is the conflict resolution is the process by which two or more parties reach a peaceful resolution. It means the conflict resolve کې conflict ختم شي زما او ستا په څه خبره باندې شر دی هغه خبره ختم شي او زما او ستا هغه شر پې ختم شي دې ته به څه وایي دې ته به conflict resolution وایي ټیک ده how ways to resolve conflict په صحیح یو به یې مونږ اوس کمې طریقې دي چې په هغې باندې مونږ دا کانفلیکټ چې دی دا ختمولی شو دا جګړه چې دی دا مونږ ختمولی شو چې دا مسله چې ده دا زموږ سره حل شي کمې طریقې به یې زموږ سره چې په دې باندې مونږ دا کانفلیکټ ختم کړو نو هغې کې زموږ سره راځي اوایډنس شو اوایډنس دی زموږ سره چې مونږ یا خو خبره اوایډ کړو مینز لکه زما او ستا په یو خبره باندې جګړه ده means maybe چې زم رایټ یم او تم رایټ یې خو ته خپله خبره نه پرېږدې زه دا خبره اوایډ کړم ځای کې ټوله بس زه به چې ځان غلی کړم پرېږده زه دا خبره
avoidance باندې conflict حل شو. ٹھیک ده. اکوموډیشن مطلب دا دی چې زه یو خبرې ته اکوموډیټ کوم مینز زه دا خبره ومنم ستا خبره ومنم او زه یم چې بس پرې ته ټیک ویل ستا سره دا ووایم. اوایډنس کې دا دی چې زه ستا نه بلکل غلی شم. اکوموډیشن کې دا دی زه تا ته دا ووایم چې بس ستا دا خبره ټیک ده. صحیح ده. کمپټیشن دا دی چې تاسو ته یو مسله راغله ما تاسو ته څنګه ایم سی کیوز خبرې کوي عرفان وایي چې دا ایم سی کیو صحیح دی بل وایي چې دا ایم سی کیو صحیح دی زه یم چې دا ایم سی کیو صحیح دی او مونږ یو کمپټیشن زمونږ دا راشي چې مونږ وګورو یاره چې دا آنسر ریډ کو دوباره وګورو نو دا په څه کې راغی په کمپټیشن کې راغی آنسر مونږ ته راغی. سیده کمپرومایز دې کې راغی چې زه تاسو سره کمپرومایز وکړم چې زه صحیح ده دا یو کار دی یو کار کول یا د کلاینټ سره ستاسو یو خبره باندې جګړه راغله هغه وایي چې ما ته به پوزیشنینګ نه کوي ته وایې چې نه پوزیشنینګ به تا ته ټو اورلی پوزیشنینګ ضرورت دی. کمپرومایز به دې ته وایي چې یاره تو سره دا کمپرومایز وکړې ټیک ده زه ستا خبره هم نه منم زما هم نه منې زه ستا هم نه منم داسې کار به وکړو چې زه تا ته 2 اورلی پوزیشنینګ نه کوم 5 اورلی یا 6 اورلی به زه تا ته پوزیشنینګ کوم دا تا سره یو کمپرومایز وکړو چې څه خبره مطلب د هغه وایي چې زه نه کوم او تا ورته چې لږ ټایم کم کولو دا یو کمپرومایز سره هغه سره شو. کولابریشن دا دی چې په شریکه باندې تاسو یو خبره باندې څه مسله راشي او په شریکه باندې بیا ټول کینئ مینس ټول کینئ ډېر ایز ا ګروپ کینئ او هغه دغه کوي هغې نه څه خبرې نیګلیکټ کوي دغه کوي کولابریټ وکړي د هغې یو حل راوباسي هغې ته به څه وایي کولابریشن به وایي د څه لپاره د کنفلیکټ ریزولوشن لپاره. ټیک ده. دا خو ما جسټ ورکړی چې کمپیټینګ دی کولابریټینګ دی کمپرومایزینګ دی اکوموډیټینګ دی اوایډینګ دی سیکس تاسو د مایند لپاره چې تاسو ته دا یاد دي په دې باندې به زموږ سره دا لیکچر ختم شو. تاسو څه کوېسچنې کولی شئ په دې کې صرف مونږ ته دا پاتې شو چې د ګارډن فنکشنل هیلث پیټرنز تھرو ویلیوز اینډ بیلیفز چې دي او دا ټول چې زموږ سره دي په دې کې مونږ هیسټري ټیکینګ چې دی هغه څنګه کوو. هیسټري ټیکینګ چې دی هغه په دې کې زه تاسو ته بیا کوم د دې لپاره خپل یو فنکشنل هیلث پیټرن فارم راځي تھرو هغه فارم چې دی هغې به مونږ د فنکشنل هیلث پیټرن اسسمنټ هغه به کوو. ټیک ده. نو زه به تاسو ته خیر بیا دغه وښیم دا به زه نن هغه کومه سبا به انشاءالله هغه ډسکس کړو. زموږ سره لیکچر ټایم کم دی که ان کیس کټ هم شو نو بیا به کال وکړو که چا کوېسچنینګ وي او که د چا کوېسچنینګ وي نو زر جی دا شرنه چې کوم لاست سلاید و دې باندې ملک ها لاست سلاید کوم یو دا کمپیټینګ کولابریټینګ دا ها دا مطلب داخلي چې کوم چارت دا چارت چې دا ما صرف دا ویز ټو ریزالو کنفلیکټ نه دی دا کوم طریقې چې دي په کومو طریقو باندې چې موږ کنفلیکټ ریزالو کوو هغه مې صرف دوباره په چارت کې ورکړي دي چې ما تاسو وی چې یا په کمپټیشن باندې موږ ریزالو کولی شو یا په کولابریشن باندې په شریکه باندې کینو حل راوباسو یا په کمپرومایزینګ باندې ما چې تاسو ته څنګه د پوزیشنینګ خبره وکړه چې یاره 2 اورلی پوزیشنینګ نو صحیح ده تاله 4 اورلی پوزیشنینګ ده خو ما هغه سره په دې خبره کمپرومایز وکړي. ټیک ده. اوایډینګ چې دی اوایډینګ باندې میلز چې دا خبره بالکل اوایډ کوي او بالکل غږ پکې نه کوي دا چې دی اوایډینګ کې فار ایگزامپل لاغې او اکوموډیټینګ دا چې یاره هغه کومه خبره تا ډایرکټ هغه ومني چې بس تاره خبره ټیک ده او کمپلیټ ریزالټ شي دا اکوموډیټینګ شو. ټیک ده. yes sir any other question evidence sir जी पदी की evidence जी पदी की evidence ते पिलाने हो evidence avoiding دي ته وایي کنه avoiding دي ته وایي چې مینز تا ته یو خبر راشي مطلب زما استا عبدالغفار د کوېسچن کو جی سر ها عبدالغفار زما استا په سبا خبره باندې جګړه راشي زما استا کنفلیکټ راشي په خبره باندې زما استا ډیفرنس راشي په خبره باندې نو اوایډنس به دې ته وایي چې یاره ته زما نه بالکل غلی کېنې چې بس د ده نه به زه ځان بالکل غلی کړم دا کنفلیکټ به ریزالو شي دا ته چې ځان بالکل غلی کړې دې ته څه وایي دې ته کنفلیکټ ریزولوشن وایي. تا زما خبره منلې نه ده زما سره ته اوس هم وایې چې دی به غلطه وایي خو دا کنفلیکټ ریزالو کولو لپاره ته بالکل غلی شي دې ته څه وایي دې ته اوایډینګ وایي. اکوموډیشن دې ته وایي اکوموډیشن او اوایډینګ کې دا فرق دی. اکوموډیشن دې ته وایي چې ما ستا په څه خبره جګړه راغله او زه ستا هغه خبره ومنم زه یم چې تا ته یم چې عبدالغفار ته ټیک وی نو دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره اکوموډیشن شو ما ځان هلته اکوموډیټ کړو. ټیک ده. yes sir any other question